دا د دشپخانې ډاکټر د خپل بوس مونږ ته معلومات راکې چې دغله څنګه راغلل دلته دا غلو خو اول شفخانه ته راغلو بیا مونږ سره ډیر ښه سلوک وکړو د دې په خاطر چې دا اسلامي امارت ته او مونږ ته قبول ده قبول ده ولې مونږ چې د دوی زخمونه تداوي کړو دوی کوم برخورد وکړو هغه هیڅ د اسلامي امارت سره نه خوده نو مونږ په دوی وډار شو چې دا سې نه غله نه دا کسان یو قسم راګیر کا او د نور وتښتیدل کورلا کې د سلا سره یو ځای مونږ سره د دې ټول ثبوت شته او هر څوک چې غواړي اسلامي امارت مونږ به په لاس کې ورکو او د اسلامي امارت نه د خواهش کوو چې دا کسان تعقیب کړي حتی که چې مونږ تر شپخانه یې راولي چې مونږ په خپل سترګو وینو دا کسان او چې مونږ په مخ کې اعدام کړي دا چې مونږ شپخانه خلاصه کړې د شپې هم خلاصه کړې دی ولستم خلاصه کړې دی ولست خدمت پر مخ باندې درې کسه دوی زخمیان راوړل په ملاو کې لګېدلي وو په موږ یې داسې وحشت او دهشت جوړ کړو چې طالب هېڅکله موږ داسې نه ولیدلی چې په دې دالیز کې چغې شروع کړې د ډاکټر نورالله ښځه خور ټول یې موږ ته یاد کړي دي بالاخره ورته را کوشم چې د خدای روی ته وګورئ چغې مه وهئ په شفخانه کې زنانه مریضانې ماشومانې ټول یې منډه کړله آیا طالب همدا وحشت دی طالب خو موږ داسې وحشت کله نه ولیدل لکه دا چې موږ ولیدو ټوله شفخانه یې راته په ډار او ترس کې واچوله اجل مې د والي صاحب ته زنګ ووهل والي صاحب میسج مې وکړو نور ملګرو سره په تماس کې شوم ډېره خواري مې وکړو چې تاسې راغلئ بالاخره دا خلک د دې ځای نه ووتل مونږ چې د دې علاج وکړو تداوي کړو په دروازه کې نور دوی خپلو کې څه جنجال جوړ کړو چل یې موږ ته جوړ کړو چې موږ چور کړي د دې دپاره د خلکو نه یې موټرې اخیستې دي کلاشینکوف یې ورسره وي د اردو کلاشینکوف یې پیکاوې ټول د سر نه سپین بیرغونه نو آیا دا دا د امارات یا هغه دا خلک داسې استفاده کوي په چارې کې ډزې شو چې کتم درې څلور کسه یې دلته راوړل د امارات په نوم باندې غلط استفاده کوي دوی خبرې چې ته وکړلې ده تاسو به د بازار کې مجاهدین ډېر لیدلی که نه نو که تاسو چېرته په دا ټول بازار کې ده په رقم رنګه یې مجاهد راوښودو نو بیا صحیح ده دا به مجاهد یا به دا به طالب وي او که په دا ټول ښارونه نیول شوي د افغانستان که چېرته یو مجاهد غلا کړې وه یا داسې یو قضیه کړې وه نو بیا به دا هم مجاهد وي خو دا خو یقیني خبره ده دا هغه لنډغر دي چې دا شل کاله یې دلته غلاوې کولې او یوه ورځ به ونیول شو سبا ته بیرته خوش او په مخ به ورته خړه پرده راوسي او خو انشاءالله نن هغه ورځ تللی چې ده باندې به خړه پرده نن به یې د مخ خلکو ته ښودل کېږي نو مونږ د شپې دا دي تقریبا څو بجې دي یوه بجه ده مونږ د ولایت نه راووتو والي صاحب سره همدا اوس په همدغو موضوعات باندې په همدغو موضوعاتو مونږ ورسره مرکه کړې وه چې خلک چور کوي د خلکو اموال وړي خو داسې خلک دي داسې بې هغه نه بې چې افسوس دي دا خلکو په حال باندې چې اوس هم په دا دومره وخت کې دوی پوه نه شول او د یوې روپۍ متا په خاطر باندې خلک بې عزته کوي بیا شپخانه خو چې دی دا ډېر دی هغه ځای دی دلته حتی باید نظامي کسان هم د اصلحې سره رانه شي نو ډېرې باید سای خیال وساتي نو دای به خپله مونږ ته یو دوه خبرې وکړي چې دا آینده کې بیا بل څوک داسې کار کوي په د کابل ښار کې شپې په یوه بجه نه چې په څلورو بجو یم کوي که په دولس بجو کوي یم انشاءالله مجاهدینو نه شي خلاصېدی آفرین دی دغو خلکو په غیرت دي دا سړی یې راګیر کړی وه بل هلته مونږ ولیدو او بل سړی هلته مونږ ولیدو چې مجاهدینو ټکان پرې وکړل او وګرځه او ونیو نو چی گفتنی دارید دیگه؟ مولای صاحب محترم تشکر از شما ما هر تو گناهی که سر ما باشه شما عدالت میکنین از روی عدالت مرا اگر من مقصر بودم اگر من مثلا مجرم بودم هر جدای شما می آماده هستم چرا مجرم نیستی؟ با سلام آمدی شپخانه داخل شدی مردم گرفتی پیسه را بردی امی مردم اسناد داره ویدیو داره در شپخانه کامره بسته است امی را به ما شریک می ساده مرا فریب دادن من یک عدالت مرا گوش کسی بود من کسا برات معلوم است کس که دوز داد است معلوم است برای من بله من تاکسیوان هستم خانه‌اش هم معلوم است بله خانه‌اش هم معلوم است من تو در پشت خانه‌اش میبرم مر جایی که برده دی رغل او دو نفر و سره و مصلا یا پیکر و سره و یا توپک و سره و سید وای ده زخمی لرم دو نفر زخمیان و سره و وای ده زخمی وای ده تا داد را بندی و شو او موتر را نوی و ورس شبخانه نه پیسې هم وړی ده او د ورس د باندې چې وته جنجال یې وشو بعد د جنجال نه دی داسې ورته پرېږده یو مې ګیر کړه دی اوس تاته راغلی او زما ملګری شي نشانه ورته تاو شوم چې دا هم ونیسم دی داسې را ته څه وظیفه لرې د شبخانه کې کار په بالاخره دی اوس چې مجاهدینو ګیر کوي مجاهدینو ګیر کوو ښه څه شی پټ کړی وو شبخانې نه پیسې